واو دا پخوانی ولس مشر محمد اشرف غنی له برکته د افغانستان اسلامی امارت په میلیونونو ډالر ګټه ترلاسه کړې چې له عملی افغانانو او اسلامی امارت زیاته خوشی څرګنده کړې. دا چې څنګه اسلامی امارت د اشرف غنی له برکته میلیونونو ډالر ترلاسه کړي او هغوی یې په اړه څه ویلي بشپړ حال له سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. محرابی وای له امانی صندوق څخه باندې 100 میلیونه ډالر ګټه ترلاسه سوي. په سویس کې د افغانستان د شتمنیو د یوې برخې د ساتنې د صندوق یو غړی تلونیوس ته وایي د دغه صندوق پیسو په تیرو اتو میاشتو کې څه باندې 100 میلیونه ډالر ګټه ترلاسه کړې ده. د شاه محمد محرابی په وینا دغه ګټه کولی سي د افغانۍ د ارزښت د ثبات لپاره ګټوره تمامه سي. د افغانستان د شتمنیو د یوې برخې د ساتنې صندوق غړی شاه محمد محرابی وایي صندوق د افغانستان د خلکو په ګټه د نړیوالې تسویې بانک ته ولېږل سو او دغه صندوق څه باندې 100 میلیونه ډالر ګټه کړې ده چې د پیسو د ثبات په تیره په افغانستان کې د اسعارو او توکو د بیو د تثبیت لپاره به وکارول سي. د افغانستان د شتمنیو د یوې برخې د ساتنې صندوق دغه غړی وایي دغه صندوق په افغانستان کې د نغدو پیسو له امله رامنځته کیدونکې ستونزې هواروي. ښاغلی محرابی وایي دغه صندوق دغه راز نغدي پیسې تامینوي او بالاخره د افغانستان بانک ته د پیسو له سپینولو سره د بشپړې مبارزې د ترهګرۍ له مالي ملاتړ سره د مبارزې او د افغانستان بانک له لوري د کنټرول او ظرفیت جوړونې پر مسایلو د غور په شرط پیسې بیرته راستنوي. بلخوا اسلامي امارت یو ځل بیا له امریکا متحده ایالاتونو غواړي چې د افغانستان شتمنۍ په بشپړ ډول آزاد کړي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي د افغانستان پانګه د امریکا لخوا کنګل سوې، دا یو ظلم دی، باید هر څه ژر د افغانانو دغه پانګه افغانستان ته راولېږدول سي او د افغانستان په اختیار کې ورکړل سي. موږ له نړۍ سره د ښو اړیکو غوښتونکي یو. د اقتصاد وزارت مسلکي مرستیال عبداللطیف نظري وایي د افغانستان کنګل سوې شتمنۍ د افغانانو حق دی، امریکا باید د افغانانو شتمنۍ آزاد کړي څو خلک وتوانېږي چې دې پیسو د اقتصاد په واده کې ګټه پورته کړي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو منړی مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښه چاري. د الله پامان.